د قرآن کریم د ترجمې 28م درس سورة البقره 99 آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د دې د پاره چې د آیات په ترجمه خپو شو د یو څه معلومات ذکر کول ضرور دي. هغه دا چې یهودیانو فکر کولو چې وروستنی پیغمبر به هم لکه د نورو پیغمبرانو په شان په بني اسرائیلو کې راځي، خو کله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په بني اسماعیلو کې الله تعالی مبعوث کړو، نو په دې سبب چې یهودیانو بني اسماعیل د ځان نه ډیر کم ګڼل. بني اسماعیل د اسماعیل علیه السلام اولاده ده. اسماعیل علیه السلام او اسحاق علیه السلام دا دواړه د ابراهیم علیه السلام زامن وو، او یعقوب علیه السلام دا بیا د اسحاق علیه السلام زوی او د ابراهیم علیه السلام لمسی او د اسماعیل علیه السلام وراره وو، نومي اسرائیل وو. نو د یعقوب علیه السلام اولادې ته بني اسرائیل وایي. راځو موضوع ته. نو یهودیانو یعنی بني اسرائیلو یا د یعقوب علیه السلام اولادې دوی فکر کولو لکه نور پیغمبران چې په دوی کې تیر شوي دي، نو دوی فکر کولو چې آخر زمان نبی یعنی محمد صلی الله علیه وسلم به هم دا به په مونږ کې راځي. انتظار کولو. دا په دې خاطر چې یهودیانو یا بني اسرائیلو دا بني اسماعیل یا د اسماعیل علیه السلام اولاده د ځان ډیر کم ګڼل. ویل به چې بني اسماعیل خو امی او بې سواده خلق دي، نه کتاب لري، نه شریعت لري او نه کم قانون. نو دا څنګه کېدلی شي چې الله تعالی د داسې خلکو د منځ نه یو امی کس د پیغمبرۍ او نبوت دپاره غوره کړی وي، یعنی د پیغمبرۍ دپاره د داسې بې سواده خلکو نه څنګه الله تعالی یو پیغمبر غوره کړی. یعنی مطلب دا و چې محمد صلی الله علیه وسلم د پیغمبر په حیث الله تعالی نه دی غوره کړی، بلکې دا ټول د جبرائیل علیه السلام کار او شرارت دی. نعوذ بالله. الله تعالی یعنی بني اسرائیلو یهودیانو ویلی چې الله تعالی وحی د بني اسرائیلو کم کس ته رالیږله، مګر جبرائیل علیه السلام د بني اسماعیلو یو کس یعنی محمد صلی الله علیه وسلم ته وروړه. نو حضرت جبرائیل علیه السلام خپل دښمن تصور کولو او کنځل به ورته کول. نعوذ بالله. حیران بشئ چې د اهل تشیع یوه ډله د غرابیه په نوم د دوی عقیده هم تقریبا همداسې وه. دوی عقیده لرله چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم او حضرت علی رضی الله تعالی عنه ارواح
یو د بل سره مشابه وي، یعنی یو قسم وي. الله تعالی جبرائیل علیه السلام ته وحی ورکړه چې حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته یې وروړه. خو جبرائیل علیه السلام غلط شو او د علی رضی الله تعالی عنه په ځای یې وحی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته وروړه. نو الله تعالی فرمایي: اے محمد صلی الله علیه وسلم کفارو ته قل ووایا من کانا څوک چې وي، من کانا څوک چې وي، عدوًا دښمن، لجبریل د جبرائیل علیه السلام، په دې چې ګینې جبرائیل علیه السلام تا ته په خپله خوښه وحی دروړې ده. فإنه نو هغه دې پوه شي چې بېشکه هغه یعنی جبرائیل علیه السلام نزله نازل کړی دی دغه قرآن کریم علی قلبک ستا په زړه باندې اے محمد صلی الله علیه وسلم، بإذن الله د الله تعالی په حکم سره، یعنی نه غلط شوی دی او نه یې په خپله خوښه دا وحی تا ته دروړې ده. مصدقاً چې دا وحی یا قرآن تصدیق کوونکی دی، مصدقاً چې تصدیق کوونکی دی لما د هغو کتابونو بین یدیه چې مخکې د دغه قرآن څخه وو، لکه تورات او انجیل، وهدن او هدایت، وبشرا او زیری دی للمؤمنین د مؤمنانو د پاره. من کانا څوک چې وي، عدوًا دښمن، لله د الله تعالی، وملائکته او د ملائکو د الله تعالی، ورسوله او د پیغمبرانو د هغه جل جلاله، وجبریل او په خاص ډول د جبرائیل علیه السلام، ومیکال او د میکائیل علیه السلام، یعنی څوک چې د دوی دښمنان وي دوی کافران دي. فإن الله نو بېشک الله تعالی عدو دښمن دی للکافرین د دې کافرانو. ولقد او په تحقیق سره بېشکه انزلنا نازل کړي دي مونږ الیکا تا ته اے محمد صلی الله علیه وسلم آیات آیاتنا بینات واضحه روخانه وما یکفرو او نکوي انکار، یعنی دا آیاتونه دومره روخانه دي چې د دینه انکار هیڅ څوک نه کوي بها د دغه آیاتونو نه. وما یکفرو او نکوي انکار بها د دغه آیاتونو نه الا مگر الفاسقون فاسقان، یعنی
سرکشان تینا انکار کوي. او کلما او آیا داسې نه ده چې هر کله او کلما او آیا داسې نه ده چې هر کله عاهدو عهدن چې کړی دوی یعنی یهودیانو یو عهد یعنی وعده د الله تعالی او یا د الله تعالی د رسول سره نبذه نو غرزولی هغه وعده نبذه نو غرزولی هغه یعنی وعده فریق یوی ډلی منهم د دوینا یعنی د یهودیانو یوی ډلی بیا آغا وعده غرزولی بلکی اکثرهم اکثر د دوی لا یؤمنون ایمان نراوړي. اکثر د زړه په تورات یقین نه لري چې دا حال اوس د اکثر مسلمانانو هم دی. مسلمانان خو ټول دي مګر حقیقی د زړه د یقین والا ایمان چې په څومره خلکو کې دی نو تاسو په خپله پې غور وکئ. ولما او کله چې جاء راغی هم دوی ته رسول یو پیغمبر یعنی محمد صلی الله علیه وسلم من عند الله د طرفنا د الله تعالی مصدقون تصدیق کوونکی لما د هغه تورات معهم چې د دوی سره دی. یعنی په تورات کې دا حکم دی چې هر نبی د تورات تصدیق وکړي نو تاسو پې ایمان راوړئ او کومک ورسره وکړئ. لیکن په دوی کې نبذا وغورځولو فریقون یوی ډلې من الذین د هاغو کسانو نه اوتو چې ورکول شوی وو دوی ته الکتاب کتاب یعنی تورات نو دوی وغورځولو دغه کتاب الله د الله تعالی کتاب یعنی تورات وراء شاتا ظهورهم د شاګانو د دوی. یعنی په تورات کې چې د محمد صلی الله علیه وسلم په باره کې کوم معلومات او صفتونه وو هغه شاته واچول او داسې ځانونه بې خبره ونیول کأنهم لکه دوی چې لا یعلمون نه پوهیږي. یعنی کله به چې عام خلکو د نبی علیه السلام په باره کې د خپلو علماو نه پوښتنه وکړه چې آیا دا هماغه اخرنی پیغمبر دی چې په تورات کې یې ذکر او صفتونه شوي دي، نو یهودي علماو به داسې خبرې د نبی علیه السلام په باره کې کولی لکه نه یې چې تورات لوستلی وي او نه د نبی علیه السلام په باره کې څه معلومات لري. حال دا چې په هر څه پوهېدل او قصدن حقیقت د خلکو نه پټولو. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.